السلام علیکم. امید لرم روغ جوړ به او ژوند به مو ښه تېرېږي. نن زمونږ د آیلټس لیسننګ پارټ 3 دی. یو څو ورځې لیکچر چې دی هغه اپلوډ نشو، نو د هغې دپاره معذرت خوا یم، خو تاسو ته په خپله باندې پته ده روژه ده، نو ډېرې زیاته مشکله وي. خو چې ستاسو دې مینې ته وګورم نو زه وایم چې د ورځې مې 2 ویډیو ستاسو دپاره ریکارډ کولې. خو خیر، نن زمونږ د آیلټس لیسننګ پارټ 3 دی او لیسننګ پارت 3 چې دی نو هغه د دې نور نه لږ ونته کې ډیفیکلټي د هغې نه شاته ریزن دا دی چې یو خو دلته کې نیټیو سپیکرز چې کوم وي نو هغه لږ فاسټ انګلیش وایي، یوه خبره ده. دویمه خبره دا ده چې په دې کې ایم سی کیوز وي، ملټیپل چایس کویسچنز وي. نو هغلته کې چې کله هغه لیسننګ ته کې او هغه په سپیډ سره روان وي نو ته هغوی کیچ کولی نه شي. نو په اول کې به تاسو ته لږ ونده کې مشکلات وي، خو چې تاسو داسې یو 10-15 ټیسټ چې دي هغه تاسو سالو کې نو بیا به تاسو ته دا مسله هم حل شي. بل په دې کې یو داسې قسمه کویسچنز راځي چې آپشنز چې هغه لږ وي او کویسچنز چې هغه زموږ سره ډېر وي. نو هغه لږ آپشنز په ډېر کویسچنز کې پوټ کول هغه هم یو ډېر غټه مسله وي. نو نننی لیکچر چې دی هغه ډېر زیات امپورټنټ دی، ډیفیکلټ دی، خو زه به کوشش کوم چې څومره هم په سمپل طریقې سره تاسو پوه کړم دومره به زما کوشش وي. د ټولو نه اول خو تاسو سکرین ته وګورئ، تاسو ته په نظر باندې راځي پارت 3. پارت 3 چې دی نو په هغې کې اول دی کویسچن نمبر 21 نه وهله د کویسچن نمبر 25 پورې. 5 کویسچنز چې دي اول هغې ته وږدو، دا به زموږ سره ایم سی کیوز وي. ټیک شو؟ نو اول په دې باندې ځان پوه کوو. بیا د هغې نه بعد چې دی د کویسچن 26 نه وهله د کویسچن 30 پورې هغه بیا جدا دغه دی پیټرن دی د هغې، نو په هغې باندې خو پوه کوم. اول زه ریکارډینګ پلی کوم، تاسو ته ټول چې دی غوږ ورته کېدی. ټیک شو؟ And answer questions 21 to 25. I think I've said enough, so now it's the turn of the audience. Would anyone like to start the ball rolling and comment on anything I said earlier in my talk? صاحبان خو لکه ډېر زیات تیز لګیا دي، کوشش کوو چې کیچ کول خو ډېر مشکل دي، خو وږ ورته کېدی ها ډېر زیات تیز لګیا دي. Would anyone like to start the ball rolling and comment on anything I said earlier in my talk? That young gentleman over there. Hi, my name's Jake, and I've got a question for you. You referred to outsider art as being the work of self-taught rather than trained or professional. نو اوس تاسو غوږ کېدی، یو کس دی او هغه سلف په خپله باندې زده کړی کړې ده، چا ورته ښودلی نه دی، چا ورته ټیچ کړی نه دی. نو د دې سره ریلیټډ کوم یو راځي؟ آیا لیک فارمل آرټ ټریننګ، که نه هیو ا فارمل بیکګراؤنډ ان آرټ، میک ا لیونګ فرام دیئر ورک. نو که مونږ صحیح وګورو نو آپشن ای چې دی هغه صحیح راځي، ځکه چې آوټسایډر آرټ چې کوم وي، چا چې په سکول کې آرټ نه زده کړی، پینټینګ شو یا د نور کوم آرټس دي، هغوی چې په سکول کې یا په کالج کې یا په یونیورسټۍ کې آرټ نه زده کړی نو هغوی ته د فارمل ټریننګ کمیږي. ټیک شو؟ نو زموږ سره آپشن ای چې دی هغه زموږ سره ټیک راځي. اوس نیکسټ ته غوږ کېدی. ها، Does that mean anyone can produce art then? Well, what we define as art will always remain subjective. what we define art، خبره راله چې آرټ په اصل کې څه څیز دی. نو آپشن زموږ سره ورکړی شوي دي. The definition of art is very flexible، چې هغه flexible دی. بله خبره، there is a common perception of what constitute art. بیا د هغې نه بعد option C، in the theory quality art can be produced by anyone. اوس مونږ د دې خبرو ته ګورو چې آیا د دې چې کوم ډیفینیشن کې د آرټ یا د آرټ په باره کې دا کمې خبرې کې، نو په دې کې کوم یو آپشن چې دی هغه د دې سره صحیح راځي. غوږ ورته کېدی. Art then? Well, what we define as art will always remain subjective, but given that we can agree more or less. آرټ څه دی لکه هغه سبجیکټیو دی. نو سبجیکټیو مطلب څه شی دی؟ چې ستا جدا آرټ دی، د بل یو کس به جدا آرټي، د بل به جدا آرټي، زما به جدا آرټي، د هر انسان آرټ جدا جدا دی. کو زه یو څیز پینټینګ کوم د یو څیز په باره کې، نو کیدای شي چې هغه زه په ډفرنټ طریقې سره وکړم، دغه شانتې ته به په ډفرنټ طریقې سره وکړې. د دې نه علاوه آرټ خو یوازې دا نه دی که نه، نور چې هم څومره آرټس دي هغه آرټس چې دي نو هغه سبجیکټیو دي. د هر انسان خپل خپل پرسپشن دی او هر سړی په خپل خپل ځای باندې ټیک دی. سټیټیک نه دی، یوه خبره نه چې ته به دغه شانتې جوړی دا بل شانتې ته نشئ جوړولی. نو په دې وجه باندې داسې خبره څه کي چې آرټ چې دی هغه سبجیکټیو دی. نو سبجیکټیو معنی څه شی دی؟ فلیکسیبل دی.
نو زمونږ سره آپشن ای چې دی هغه صحیح راځي چې آرټ سبجیکټیو دی نو مطلب څه شی دی آرټ او فلیکسیبل دی. On a common perception of what is actually art, then yes, anyone in theory can produce art. The challenge, though, is to produce good art. ګوډ آرټ د ګوډ آرټ په باره کې خبره وشوه نو اوس مخې ته به څه راځي چې ګوډ آرټ په اصل کې څه دی. نو ګورئ ګوډ آرټ څه شی دی ریلایز مور آن ټیلنټ دین سکل چې آیا ګوډ آرټ به هغه چې د سکل نه سیوا هغه په ټیلنټ باندې انحصار لري. بل requires an equal combination of talent and skill چې سکل او ټیلنټ ولا دواړه پکار دي او کنه requires significant skill یا اهم سکل چې دی د دې لپاره ضروری دی. نو زغوږ ورته کېده چې دا سوایي. We can produce art. The challenge, though, is to produce good art. Excuse me, may I ask a question, please? Yes, of course. Would you like to introduce yourself to the audience? Sure, my name's Lucy. So, Lucy, what would you like to ask? Don't you think that untrained artists lack the necessary technique to produce good art? I felt that some of the paintings by outsider artists that you showed us earlier were, to be honest, rather crude. I think you're confusing technique with art here. A great technique doesn't guarantee great art, you know. But you know. The great technique doesn't guarantee great art. اوس تاسو کوېسچن نمبر 24 ته وکې دی سی لیکلی دي usually the public is unimpressed by outsider art. د outsider art نه د public چې دی هغوی څه دي لکه unimpressed دي مطلب impressed نه دي. Okay, next one. Usually the public has little knowledge of outsider artists. آیا د public ته د outsider artists په باره کې ډېره کمه پته ده که نه؟ Usually, the public only appreciates large-scale work of art. یا public چې دی نو هغوی څه دي صرف چې large-scale art یې هغه appreciate کي. نو اوس مونږ دا اورو چې آیا په دې کې کوم یو د دې سره ټیک راځي. غوږ ورته کېدی. Can I have another question from a member of the audience, please? Hi, I've got a question. My name's Dave, by the way. I just wanted to ask how many outsider artists were or are recognised in their lifetime? Relative. Recognize لفظ چې کله راغی نو recognize مطلب څه شی دی چې هغه نور خلک چې دی هغه پیژني ویلیو ولا ورکي. ټیک شو نو مطلب پبلیکلی څومره چې دی آرټسټ له ویلیو ورکړي کېږي د باره کې خبره شروع ده. If you. واقع ده ها. My name's Dave, by the way. I just wanted to ask how many outsider artists were or are recognised in their lifetime? Relatively few. سی وی very few ډیر کم. نو مطلب دا دی چې په دې کې زموږ سره کو تاسو وګورئ نو صحیح آپشن دا راځي چې ډیر کمو خلکو ته د آوټسایډر آرټسټ په باره کې پته ده مطلب پیژني. او زموږ سره آپشن بی ته کو تاسو وګورئ نو څه لیکلی دي has little knowledge of outsider artists. نو مطلب دا دی چې زموږ عامو خلکو ته د آوټسایډر آرټسټ په باره کې ډیره کمه پته ده. ډیر کم خلک دی چې هغوی آوټسایډر آرټسټ پیژني. نو آپشن بی چې دی هغه زموږ سره په دې کې صحیح راځي. نیکسټ ته وکې دی. Significant works of art, like Nekshan's sculpture garden in India or Ferdinand Cheval's fantastic building. اوکې تاسو ورته دوباره وکې دی ځکه چې ډیر زیات په سپیډ سره لګین چې تاسو په صحیح پوه شئ. ها وکې دی. Relatively few. The exceptions are the ones who create particularly monumental or significant works of art, like Nekshan's sculpture garden in India or Ferdinand Cheval's fantastic building, the Palace Ideal. Both, as you know. اوس تاسو د کوېسچن ته وګورئ دا دوه نومونه یې واخیستو نو تاسو کوېسچن سره راغی چې د ورک آف نیکچند and Ferdinand Cheval د دوی څه کردار دوی ادا کړی دی. نو امپریس موست ډیو ټو دیئر سایز. ټیک شو د سایز په وجه باندې د دوی هغه ورک چې دی مطلب دوی چې کوم بلډینګز جوړ کړي دي نو د هغې سایز غټ دی د دې په وجه باندې دوی ډېر زیات فیمس دي. ور کریټډ وداوټ افیشیل کنسنټ یا دوی ته افیشیل کنسنټ چې دی هغه ورته نو میلاو شوی. ور انسپایرډ بای رومانټیک آیډیا یا د رومانټیک آیډیا نه دوی چې دی هغه انسپایر شوي دي. نو تاسو اوس وخت کې دی چې دا پکې کومه یوه خبره کوي.
are created purely from recycled material. Okay, The Sculpture Garden in India, or Ferdinand Cheval's fantastic building, the Palace Ideal. Both, as you know, were created purely from recycled materials. اول خبره خدا ده چې د ریسایکل میټیریل چې دي د هغې نه جوړ کړل یو خبره خدا شوه. Yeah, they were pretty amazing. I remember them from the slides you showed earlier. But what impresses people most is not so much the sheer scale of these buildings and sculptures as the work involved. These artists built their work single-handedly over many years. single handedly many years مطلب دا دی چې یوازې لګیا وو. ټیک شو؟ مطلب دا نه چې دوی له ګورنمنټ څخه سپورټ ورکړی دی، په خپله باندې دوی لګیا وو، ګورنمنټ ولا سپورټ مپورټ نه دی ورکړی او بیا هم دوی جوړ کړی دی. And more to the point, in total secret, as they lacked Total planning secret, eh? permission. That adds to the romance of the whole undertaking, don't you think? نو کوچري تاسو وګورئ were created without official consent. مطلب دا دی چې official نه څه مراد دی؟ ګورنمنټ نه په دې ځای کې مراد دی. نو آپشن بی چې دی هغه زموږ سره صحیح راځي. Well, their work certainly impressed me. Yes, outsider art certainly produces work that is one of a kind. Before you hear the rest of the discussion, دا زموږ سره د کوېسچن نمبر 20 نه واخله د 25 پورې دا د هغې انسرز دي. ډیفیکلټ دی، بالکل دا خبره غلطه نه ده، بالکل ډیفیکلټ دي، خو چې تاسو په دې باندې یو 10 یا دغه شانتې 20 ایکسرسایزز وکړئ د هغې نه بعد به دا هم تاسو ته آسان شي. ټیک ده. بله خبر دا ده چې زه تاسو ته د کوم ویب سایټ نه یا د کوم پلیټفارم نه د لیکچر ډیلیور کوم یا تاسو ته زه د آډیو د کوم نه پلی کوم، په دې باندې بې انتها زیات ټیسټ چې دي هغه اویلیبل دي. تاسو هر یو ټیسټ چې دی هغه دې نه کولی شئ. نو تاسو په موویز پسې یا په سپیچز پسې په هېڅ پسې مه ګرځئ، بالکل دغه پیټرن چې دی هغه فالو کوئ او دغه لیسننګ کوئ. اوکې. before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 26 to 30. ښه، اول تاسو کې د کوېسچن نمبر 26 نه واخله کوېسچن نمبر 30 پورې تاسو اول د کوېسچنز ته وګورئ. اول یې څه لیکلي دي؟ what does the lecturer say about the following. دا ښکته چې کوم کوېسچنز ورکړی شوي دي د دې په باره کې وي لیکچرر چې دی هغه څه وایي. اوکې. write the correct letter A, B or C next to questions 26 to 30. یعنی A, B, C options یې موږ له راکړي دي. داسو کې دا پټ کې د دې 26 questions نه واخله د 30 questions پورې. نو اوس دا په تاسو په ذهن کې به دا کوېسچن راغلی چې سر زموږ سره خو آپشنز چې دي هغه 3 دي او کوېسچنز چې دي نو هغه دي 5. نو دا به موږ څنګه پټ کوو؟ نو ګورئ سمپل خبره دا ده، کو چېرې تاسو دا پټ کوئ په دې کې نو په دوو کې به سیمیلر راځي. یعنی دوه کوېسچنز دي نو په دوو کوېسچن کې به یو راځي، دغه شانتې په نورو دوو کوېسچن کې به سیمیلر راځي او په یو کوېسچن کې چې دی په هغې کې به یو راځي. ټیک شو؟ تاسو به په دې کې کنفیوز کېږئ نه، دا په خپل ذهن کې کېدی. اول څه وو؟ په اولني کوېسچن کې دا خبره وه چې موږ له 3 آپشنز راکړي وو، د 3 نه به موږ یو سلیکټ کوو. اوس خبره دا ده چې موږ له یې 3 آپشنز راکړي او دا 3 چې دي نو دا به موږ په 5 کې پوټ کوو. مطلب دا دی چې کوېسچنز ډېر دي، آپشنز کم دي او په هغې کې آپشنز یوه وو او کوېسچن یو وو. نو ګورئ ګلابه تاسو به په دې کې کنفیوز کېږئ نه. سمپل خبره دا ده چې دې کله خبرې کوي او دې کله د ورډ راورسي دا کوم کوېسچنز چې موږ له راکړی شوي دي، مثال په طور دی ووایي چې د باو سټریټ رنرز، چې دا ورډ یې ووایي نو بس د دې سره ته غوږ کېږده چې پخوا پسې څه وایي. بیا به پسې لازمي د دغه شانتې نور د دې بل سره سیمیلر خبره کوي یا به د دې نه ډیفرنټ خبره کوي. ټیک شو؟ ریکارډینګ زه تاسو ته پلی کوم، د هغې سره چې زه کوېسچن سالو کوم تاسو ته به دا بالکل آسان شي، کلیر به شي درته. اوکې، غوږ کېږدی ریکارډینګ ته. Answer questions 26 to 30. So once the public got what they wanted, an organised police force, were they happy? One would imagine that that would have been the case. However, the public in fact showed a resentment towards the new law enforcers. Really? Yes, so much so that the public gave them derogatory names like peelers and bobbies, nicknames derived from the name of the Metropolitan Force's founder, Sir Robert Peel. I guess not many people would have wanted to work for the Metropolitan Police then. Well, at least it was full-time paid work.
In fact, policing only first became a permanent full-time profession with the advent of Henry Fielding. He formed a force armed with pistols known as the Bow Street Runners in... So, هغه فورس جوړ کو چې د هغې نوم څه دی د بو سټریټ رنرز. د دې ځای نه په اخوا باندې اوس تاسو غوږ کېدی ستاسو د کوېسچن سره ریلیټډ خبره به کېږي. 1749, answerable to and paid by a magistrate's office. paid by a magistrate office. نو ګورئ magistrate څه هغه لوکل ګورنمنټ والی وي. نو زموږ سره انسر سره هغې زموږ سره انسر راځي هغه راځي بي. نو موږ به دلته کې ولیکو آپشن بي. ټیک شو؟ په دې باندې تاسو پوه شوئ ځکه چې لوکل ګورنمنټ او میجسټریټ دا یوه خبره ده. دلته کې د سینونیمز استعمالي یا هغه خبره استعمالي خو په ډیفرنټ وی سره وایي. نو په دې وجه تاسو به په دې کې کنفیوز کیږئ نه. هغه یو فورس چې دی هغې فارم کو چې د هغې نوم څه و د بو سټریټ رنرز او دوی له به چا پیسې ورکولې دوی ته به تنخوا ورکوله پیسې به له ورکولې لوکل ګورنمنټ. نو لوکل ګورنمنټ څه وي میجسټریټ چې هغه لوکل ګورنمنټ وي. ټیک شو؟ نو آپشن بي چې دی هغه زموږ سره صحیح دی. اوس مخې ته ګورو چې آیا د دې سره یو شانتې بي آپشن چې دی په دې نورو کې راځي او که نه راځي. نو که چېرې راته پکې موږ به آپشن بي ولګو که نه راته پکې نو بیا به موږ بل آپشن چې دی هغه به لګو. ټیک شو؟ نیکسټ غوږ کې دی 9. Answerable to and paid by a magistrate's office. Prior to that, policing had relied on unpaid night watchmen and constables. نایټ واچمن او کنسټیبلز دا یې ووایي. اوس د دې نه مخې ته غوږ کېږدئ چې دا پسې څه وایي. دوباره ورته غوږ کېږدئ. Prior to that, policing had relied on unpaid night watchmen and constables working for a particular parish. Male householders were chosen for the jobs of watchman or constable. نایټ واچمن اینڈ کانسټیبلز. نو تاسو ته پته ولګېده چې ما ته کوم کوېسچنز راکړی شوي دي اوس به د دې په باره کې خبره کېږي. غوږ ورته کېدی For a particular parish. Male householders were chosen for the jobs of watchman or constable, working by rotation or appointment. Armed with no more than a cane, the armed then no more can. مطلب دا دی چې د دوی سره به آرمز چې دي هغه به ورسره نو کینز به ورسره. نو مطلب دا دی چې بره به تاسو آپشن ته وګورئ. آپشن څه شی دی؟ وی ناٹ ان پوسیشن آف فایر آرمز. نو آرمز ورسره نو که نه نو زموږ سره آپشن ای چې دی هغه په دې کې ټیک راځي. نو موږ به آپشن ای چې دی هغې ته وګورو. اوس زموږ سره ای او بي چې دی آلریډي موږ پټ کړو په دې ځای کې. اوس ګورو چې آیا د ای او د بي دوباره راځي او که نه راځي. ټیک شو؟ نو غوږ ورته کېدی were a poor match for the criminals of the day, as were the constables, who were similarly ill-equipped. The constable were similarly ill-equipped. Ill-equipped نو مطلب څه شی دی چې د دې constables چې دي د دوی سره به هم هغه اسلحه یا آرمز دا ورسره نه وو. سمپل خبره دا ده. نو چې کله تاسو کو سوچ وکړئ په دې ځای کې د آرمز ورډ نه دی استعمال کړی. څه استعمال کړی دی؟ ill-equipped استعمال کړی دی. نو پولیس دپاره یا د آرمي دپاره اکوپمنټ څه دي؟ پسټل دی که نه یا ټوپک دی ګن دی دغه دپاره آرمز دی دغه دپاره. خو په دې ځای کې داسې وایي چې ایل اکوپډ نو مطلب دا دی چې د کنسټیبل سره به هم اکوپمنټس نو مطلب دا دی چې د هغوی سره به هم آرمز به ورسره نو پسټلز به ورسره نو ګنز به ورسره نو. نو په دې ځای کې زموږ سره آپشن ای چې دی هغه هم په دې کې صحیح راځي. ټیک شو؟ نو آپشن ای چې دی هغه مونږه ریپیټ کړه. په 27 کې هم ای راځي او په 28 کې چې دی په هغې کې هم ای راځي. دوباره دې ته غوږ کېږدئ چې صحیح پې پوه شئ. ښه غوږ کېږدئ. Prior to that, policing had relied on unpaid night watchmen and constables working for a particular parish. Male householders were chosen for the jobs of watchman or constable, working by rotation or appointment. Armed with no more than a cane, the watchmen were a poor match for the criminals of the day, as were the constables, who were similarly ill-equipped. بس Though اولې د واچمن دپاره خبره وکړه چې د هغوی سره آرمز دین نو آرمز دین کین مطلب کین به ورسره صرف و. او د کنسټیبل چې دی هغه هم سیمیلرلی دغه شانتې ایل اکوپډ و. ایل اکوپډ مطلب څه شي؟ د هغوی سره به هم آرمز نو. نو آپشن ای زموږ سره دوه پیرې چې دي هغه راله. ټیک شو؟ اوس نیکسټ ته غوږ کېږدئ. appointed as watchmen or constables, not surprisingly, lacked enthusiasm for their task,
which had to be combined with their normal daytime employment. So, did the Metropolitan Police Force operate a tough خبره سو شوه د میټروپولیټن پولیس فورس د دې باره کې خبره وشوه نو مطلب دا دی چې مونږه کوېسچن 29 په باره کې به اوس انسر چې دی هغه به ګورو وکې دی ورته The same conditions for a certain height and fitness level as in contemporary police forces. نو څه چلې کو د دې یو کس کوېسچن وکړو یو فیمیل چې دی هغې کوېسچن وکړو د بلې ولا انسر ورکړو چې د دې د دواړو یو شانتې پروسس دی د میټروپولیټن پولیس فورس او د کنټمپرري پولیس فورس د دې د دواړو یو شانتې سیملر د دې پروسس دی وګ ورته دوباره کې دی ها Surprisingly, lacked enthusiasm for their task, which had to be combined with their normal daytime employment. So, did the Metropolitan Police Force operate a tough selection process for employing officers? There were the same conditions for a certain height and fitness level as in contemporary police forces. But when new recruits entered the force, they had to work their way up from the bottom. No concessions were made for class or background. This still holds true to... څه خبره ده بیکګراوند او کلاس چې دی هغې ته نه ګوري دوی په دې کې نه بیا کاته دوی ته نو تاسو وګورئ په دې باندې نان ډسکریمینیټري لفظ چې دی هغه استعمال شوی دی نان ډسکریمینیټري څه ته ویل کېږي چې د دوو په منځ کې ته امتیاز نه کې فرق پکې نه کې دې ته وکړئ دوباره But when new recruits entered the force, they had to work their way up from the bottom. No concessions were made for class or background. کنسیشن به بالکل د کلاس او د بیکګراوند لپاره نه و په دې کې مطلب دا دی چې د دې د دواړو په منځ کې به بالکل هیڅ قسمه ډسکریمینیشن به پکې نه کېدو کو چېرې هغه به میټروپولیټن پولیس والا وو او که هغه به کنټمپرري پولیس والا وو نو د دې د دواړو چې به کله سلیکشن کېدو یا به د دوی کوم پروسس و نو په هغې کې به بالکل څه امتیاز نه و څه ډسکریمینیشن به پکې نه و نو زموږ سره آپشن سی چې دی هغه په 29 کې هم راځي او آپشن سی چې دی نو هغه زموږ سره په 30 کې هم راځي آی هوپ چې اوس به تاسو په دې باندې بالکل ټول پوه شوي یې